استغفروا ربکم استغفار وائے انہو کان غفارا گناہ بدیو بخی اللہ بخون کی یو داش یرسل السماء علیکم مدرارا کہ باران نی پشیبو باران بدر تبانکتیو کی ویجعل لکم جنات باغون بدل خدای در کی ویجعل لکم انہارا دم رزمکی چی نهرون ببیگی دا بلد در کی انہو کان غفار یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنینا مال بدر کی کہ غریبے اولاد دینے کی گی بچی بدل در کی وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارًا دا خدای نے عزت ولی نغواری اشارت شوا چه کس بی عزت ہے عزت تے سوکنا کے استغفار وائے اللہ بدل عزت ہم در کی بس اخیری با یو خبر و سکم توبے خو منگو باسو بہترین دا توبے دا پارا بہترین دم استغفار دے استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ دارا کوٹ استغفار استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ او غٹ استغفار سدے استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہو الحی القیوم و اتوب الیہ دا زدکے کدل ندری دا خپل مولا صاحب نزدکے یو ٹکی تی روزانہ زدکوے مات استغفار خواہ دا زدکے او حضور پاک بفرمائل ویز روزانہ سل کرت استغفار وے بلکہ بل حدیث کی راضی کہ دا سلو نزیات استغفار روزانہ وے نو چی پیغمبر ہوئی کہ دا گناہ معصوم و پاک دے چی اللہ خوشحال شی نو بیا مونگ دے ولی نوائی روزانہ ٹول مرگری زمونگ دا دیت قادری مبارکے کہ کم علماء دی بزرگان دی اغید 310 لسیا دی کہ 313 دلوائے ویزکہ چی تعداد دا رسول 313 دی رسولان پا پیغمبرانو کی او خاص ڈلد دا بدر دا غازیانو تعداد 310 لسو او دا غرنگے دا مہدی لخکر چی کل رنبے خلق و سر بیعت کی اب 310 لسی اصحاب تالوت چی پنہر پوری تیو 310 لس ویدہ عدد لگ مبارک تینو 310 لسوائے خیر کا 310 لسوائے پا یوزا لو کا لگ لگوائے و شواروس کی پورا کوئے دیر خرا کنی سل کرتے وائے خواہ سل کرتا وائے دعاو کہ چی اللہ زمون گناہونا معاف کے اللہ زمون گناہونا معاف کے یا اللہ زمون توبے قبول کے اللہ دا گناہنا مساتے خدا نفرتم دا گناہنا پیدا کی او چې کم هم کړی دی الله تا ته سوال کو الله غراته معاف کړي یا الله د هر قسم آفتونو د فتنو او د بلیاتو او د مشکلاتو لم په امن او امان کې وساتي یا الله موږ د غمونو نه وساتي خدای موږ د هر قسم سوچونو غلطو تصوراتو د غلطو وسوسو نه په امن او امان کې وساتي الله که څوک غریبانانی بے مالی د فراخ روزی ولا ورکړي کہ څوک قرضدارانی اللہ قرضون اخلاص کہ څوک بیمارانی اللہ روح صحت والا ورکړي په دې مجلس کې په کورونو کې څوک بیماران دی روح صحت ورکړي کہ څوک قرضداری قرضون اخلاص کړي یا اللہ کہ څوک څه پریشانی چاته پریشانی په خوشحالو بدل کړي الہ العالمین بی اولاد ولا اولاد ورکړي کدا چا نارینه اولاد دی نارینه اولاد ولا ورکړي خدای کدا چا یو بل سره بغضون حسدون دی بغضون حسدون وت الله پا خوشحالو باندې بدل چا یو بل سره روانه دو په دشمنه طرف غنی وي الله پر وګوي بدل زمونږ ډیر دوستان دي زمونږ یو مرګره دی عمران دا غترور مړو دعا وته کوي چې الله مغفرت نصیب الله د آخرت خوشاله نصیب زمونږ بای دوستان دي دا زمونږ دوست داؤد صاحب اسلام آباد نه راغلی دا چې د پیښور نه یو ځای بل دی نه دوستان راضي الله ټول په یو قدم اجرونه او برکتونه ورکړي او د دنیا او د آخر خیر او خوشاله نصیب کړي او دا عمر دو کې د حاجی امتیاز پمپ والا کور والا وفات شوی ده الله دې مغفرت نصیب کړي الله دې د آخرت خوشاله نصیب کړي او مفتی آباد کې سلطان چمیار کور والا وفات شوی یې ډیره نیکه خزاوه خدای پاک دیو بخی اللہ دی وارثان له صبر ورکی برخټ کې جهانگیر وفات شوی دی الله دی وبخی او الله دی وارثان له صبر ورکی د شیخ ورونو خانی کا کالور وفات شوی دا الله پاک دی وبخی الله دی وارثان له صبر ورکی بعضی ملګری بیماران دي څوک بیماران دي دعاګانې غوښتي دي نو الله دی ور دعاګانې قبول کړي دا کلی کې یو جمعه ته کې امام نشته دا جمعه کې یو عام کس نور خلقو د تراوی کوي کیږي خیر دی چې په شریعت باندې برابري نو کولی شي تراوی نور خلقو ته الله زمون راضي شي او اخر وخت کې الله زمون په خله
کلمه د شهادت راولي چې لا اله الا الله محمد رسول